د جنرال نه پس دلته کې بل اپشن دی هغه دی د رایټینګ دې کې موستلی چینج کول ته ضرورت نه دا دونه په دې کې زیات خاص نشته خو اپشن دا دی چې مطلب تاسو کله نیو پوسټ رایټ کوئ نیو پیج رایټ کوئ ایډ کوئ د هغې پوسټ ډیفالټ کیټیګري وسئ نو دلته کې ان کیټیګرایزډ چې دی د هغې ډیفالټ کیټیګري ده اوس پکې ما یو هیلث سلیکټ کړي ده د هیلث سپیلنګ هم ما غلط کړی که تاسو بل کیټیګري وای چې ډیفالټ کیټیګري به هغه نو هغه هم تاسو چینج کولی شئ او که تاسو وای چې دا ان کیټیګرایز د ډیفالټ نو دغه هم تاسو سلیکټ کولی شئ بیا فارمیټ چې ډیفالټ پوسټ فارمیټ دا سټینډرډ پرېږدئ که فرض که ستاسو موسټ پوسټ یې هغه سټینډرډ بیا دا نور پوسټ فارمیټ هم دی لکه لینک ایمیج کوډ سټیټس ویډیو آډیو خو دا ډیفالټ سټینډرډ هم صحیح بیا دا د میل سرور سیټینګ دی چې په کم پورټ باندې به ایمیل ټرانسفر کیږي او د هغې فارمیټ پسې نو دا دغه شانتې پرېږدئ دې کې دونه چینجز ته ضرورت نه بیا پسې بل آپشن چې دی د ریډینګ دی په ریډینګ کې دا آپشن لږ ضروري اوس دلته کې ریډینګ سره ریلیټډ دا دی رایټینګ کې هغه آپشن مطلب کم چې ایډمین څه ایډ کوي په بیک اینډ نه او هغې منیجمنټ په د بیک اینډ نه څنګه کېږي د ریډینګ نه مطلب دا دی چې کله یوزرز راشي او دی به زه اوس لاګ آوټ کړم د دې اکاونټ ته ضرورت نشته زما او په فرنٹ اینډ باندې چې ریډینګ کم کېږي نو د ریډینګ مطابق پر دې سیټینګ څنګه وي نو د ټول نه اول د دې لیټیسټ د هوم پیج پر دې کم وي نو هوم پیج مطلب دا کم د ویب سایټ بیس یو آر ال چې هغه وزټ شي دته به کم پیج شو کېږي نو دلته کې اوس سلیکټ شوی دی چې لیټیسټ پوسټ نو مطلب چې څوک دا وزټ کړي نو لیټیسټ کم پوسټ چې ایډ شوي دته به هغه شو کېږي که تاسو دا چینج کول غواړئ نو موستلی که فرض کوه تاسو وایئ چې موږ د خپلې مرضۍ یو هوم پیج جوړول غواړو یا بل پیج هوم کول غواړو نو د دې نه به هغه پیج سلیکټ کړئ اسټیټیک پیج او بیا به د دې ځای نه کم پیجز لیسټ هغه به سلیکټ کړئ نو چې اوس دلته کې هوم پیج ما چې دی سیمپل پیج سلیکټ کړو او د پوسټ لپاره پیج چې دی چې پوسټ په کم پیج شو کېږي نو د هغې لپاره بل پیج اوس زه داسې کار کوم د دې ډیمو لپاره زه 2 پیجز جوړوم پیجز سیکشن ته به راشم ایډ نیو یو پیج به زه جوړ کړم هوم په دې پیج باندې به زما د هوم پیج کانټنټ شو کېږي او دا به زما هوم پیج وي بل پیج به زه دې ته ایډ کړم چې د هغې نوم به وي بلاګ په بلاګ پیج باندې چې دی زه به دلته کې هغه پوسټ شو کومه کوم چې لیټیسټ پوسټ ټول راځي د پوسټینګ پیج به دغه وي اوس پس دا پیج ریفرش کړم چې دی هغه پیج کې اوس پیم چې هوم پیج دی به سټیټیک وي د هوم پیج دپاره مې هوم سلیکټ کړو د پوسټ پیج دپاره ما بلاګ سلیکټ کړو بیا و چې زیاتو نه زیات څونه پوسټ په یو پیج باندې شو کېږي دا پیجینیشن کانسپټ دی او دا ډېر ضروري دې لپاره ضروري که فرض کړه زما په ویب سایټ کې 500-600 پوسټ سي د دې ډیمو لپاره که زه سایټ وزټ کړم WP بګینرز دا د WordPress ریلیټډ سره ګایډنس او آرټیکلز پبلش کېږي نو دا ویب سایټ ته دا مې وزټ کو د په هوم پیج باندې چې دی بلاګ پیج ته زه راشم بلاګ د دې بلاګ پیج ته زه راغلم نو په بلاګ پیج باندې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 پوسټ شو کوي او بیا دلته کې ډېر شی نور پوسټ هم موجود دي خو ما ته پیج ښایي چې 3 پیج ته راشه 2 پیج ته لاړ شي نو هلته کې به دا ښایي نو که فرض کړه دی اوس داسې کول چې 100 200 300 څونه پوسټ په دې ویب سایټ کې موجود دي او هغه ټول د ما ته په یو ټایم ډسپلی کول نو هغې به د ویب سایټ باندې لوډینګ راوستو نو دې د لاسه وجې نه که تاسو ګوګل کې هم څه ریزلټ سرچ کوئ څه هغه کیری سرچ کوئ نو د هغې کوم ریزلټس چې راشي نو دلته کې هم پیجینیشن کانسپټ سي 1 2 3 مطلب ډېر شی ریزلټ دی خو ګوګل تاسو ته ټول په جمع نه ښایي د دې د وجې نه چې د ویب سایټ دا پیج نه لوډ کېږي او په یو ټایم لږه ډیټا راځي او زر لوډینګ د هغې کېږي نمبر آف پوسټ تاسو سلیکټ کولی شئ بای ډیفالټ 10 دی تاسو دا چینج کولی شئ دغه لږ پکې یو بل آپشن دی چې د هغې په فیډس چې کوم دی په هغې کې به فول ټکسټ شو کېږي کا ایکسپټ نه مطلب دا کم شارټ ټکسټ دا هم تاسو چینج کولی شئ دلته کې یو بل آپشن دی ډسکریج سرچ انجن فرام انډیکسینګ دا آپشن د دې لپاره امپارټنټ دی چې کله سرچ انجن چې دی زموږ ویب سایټ په انډر کنسټرکشن موډ کې مطلب په هغې کې موږ دا کار کوو فاینل شوی نه نو موږ دا وایو چې کم سرچ انجنس چې دي لکه ګوګل شو بینګ سرچ انجن شو یاهو شو دغه شان نور هم دی بیدو دی مختلف سرچ انجن دی ډک ډک گو نو مطلب موږ وایو چې کم دا سرچ انجنس چې دي دوی زموږ دا ویب سایټ نه انډیکس کوي
مطلب دا که فرض کا څوک دلته کې ټایپ کړي زه اوس دا بلاګ هیلپ جوړوم لا کنسټرکشن د په دې کې ډیمو کانټنټ دی لا پوره تیار نه دی دلته کې څوک بلاګ هیلپ ټایپ کړي او زما ویب سایټ ورته شو شي نو چې دی په هغې کلیک کړي نو ظاهر خبره چې هغه ته به پوره کانټنټ نه شو کېږي نو د هغه دغه لپاره تاسو دا ډسکریج کولی شئ چې دا د لا سرچ انجن نه وزټ کړئ یا که د بل څه وجې نه تاسو دا وایئ چې زموږ رزلټ زموږ ویب سایټ په سرچ انجن کې نه شو کېږي د هغې لپاره دا تاسو ډسیبل کولی شئ او د کله چې بیا تاسو انیبل کول غواړئ نو واپس دا آپشن انچیک کړئ او چینجز سیو کړئ نو دې سره زموږ د بلاګ پیج چې دی هوم پیج که زه اوس ویب سایټ وزټ کړم هغه به هم چینج شوی اوس چې ما بیس یو آر ایل وزټ کړو نو ما ته په هوم پیج باندې دلته کې هوم پیج شو کېږي دلته کې زه څه کانټنټ شو کړم ایډ کړم هغه به شو کېږي او زما کوم پوسټ لیسټ چې څونه پوسټ چې دي هغه به په دې بلاګ پیج باندې شو کېږي نو دا و د رایټینګ او د ریډینګ سیټینګز ډسکشن سیټینګ الریډي کته هم دی خو یو پیره به بیا هم ایکسپلور کو په نیکسټ ویډیو کې